قانون برگزاری مراسم عروسی موضوع امروزی ما هست در برنامه صبح زندگی شما هم نظریات و دیدگاهتون هم در صفحه فیسبوک صبح زندگی برای ما بفرستید و ما حتما نظرات شما ایزان را به خانش میگیریم در رابطه با این موضوع مهم جناب آقای ابوبکر زلان آگاه امور اجتماعی همراه ما هستن ببینیم نظراتشان در رابطه با تصویب قانون برگزاری مراسم عروسی چی هست آقای زلان شما را خوش آمدید میگم صبحتان بخیر من در رضایت تو هم هر کله استاد تلویزیون تا دو. سهرانی سلام و زنده و سلامت باشین بیاین در کل دیدگاهتان از نگاه جامعه شناسی همراه ما بیندا شریک بسازید که همین قانون برگزاری مراسم عروسی وقتی که تصویب شد این چقدر میتونه خوب باشه بر جامعه ما و همچنان بر جوانان عزیز ما من نه در زیات رز خسته موضوع از کالوم و تکل بحث لپاره افغانستان که تاسو ګورئ لکه څنګه چې موږ تاسو ته بهتره معلومه یا جواب ده څلور لسيزه پنځلسيزه جګړه یعنی تیرې شو یا او قابو د ملت نیمه پیړی وځپل شو نو بنان دغه ملت لټولني پر مختخ څه هم شاته پاتې شو او له فرهنګي او ټولنی او دودیز پر مختخ <مزن> هم نو بنان دلته د سوي ملت کیسه حلته پنځلسيزه څلور لسيزه جګړه تیرې سی وی حلته اړتیا هم د ټولنیو روابط سناتصی استونزمن کی رغلو اساس موضوع ته سیغه وبخید ودونو قانون دا صدا قانون کاو څوک علامه کی یعنی دسي پومینه له حزوې مو او وازا واته یو قانون نو وځي او خلک هم ډېر ورته تم او په تم نو بل اخره دا قانون تصویب شو دی ورسمه خلک ته وشه شو یعنی امضاء شو او بلخره اوس مرئول اجراده یعنی نافذ ده باید نافذ سي <applause> نو دغه قانون لکثرنګ ته مول خلق ورته په ډېر تر ډېره بریده هیلمان او زکه مامکی ویل سدل تا ټول نیز روابط تناسل جګړو څخه غزم نشو تاسو ګورې په aksara یعنی د ونسان په لیر پروتوسیمو کې حالت ډیر څونځيدي یعنی زوانان aksara دا جاوته خبره دته دلور ولور چې موږ یو لفظ په بختو کې کارو او بل اخر دا په ډیر لوړه کچه په جنوبی او غربي زون کې مرواج ده زوان اندته ارکیږي چې زه په پوهه د تشکیلنې او په تشکیلنې او حتی هغه سنونو کې چې هغه وي یعنی هغه کم رغبات او علاقه چې دی وادلو لپاره وي هغه ختمي ګبل اخره دوی حتی ارکیږي سره هوا ده به هر مسافر لار سي سفرونه کوي او یعنی د دوی په استالاب باندې دوی مزدوری ته لار سي موضوع د دې موضوعه لاته د ایلتم دغه دا داسي حلته لورګان په یو ډول یعنی کرسي په عاميانه لفظ وي او پلورال کیږي خرتهول کیږي نو اخر چې په دې معنا دسي هلته یو سوالي وکي تاسو باور وکي هر یو سوالي زنده قانون لري م څنګه یو سوالي کې 15 لک ولورده یو سوالي کې 6 لک ولورده یو سوالي کې 23 لک ولورده نو دغه مراجعه خبره ده او کره خبره ده متعامر ست تا دي تاسو باور وکي ما د موضوع فیسبوک مليکله وه هلته یو دوست کمنټ وکړ د سمکنه یو سوالي د پکتیا هلته 6 لک ولورده او نو دغه مودس موضوعات لپاره سي هلته ولور او ولور وی تجهیز که موږ تاسو ورته جهزو یو په اسلې ستل کې جهیز ده د حمل ور وې وستو تاسو هم په بي... پردوزنهقدر مبلغ زیات کومه میوفتن او باد انجام میدادن له آه... بعد امرغه دوی ترډې لري د ناتوان اوسیدو نو به مجبور او تاسو وګورئ زمکتی جنوبي زون او بیا سلام ځوانان مسافر دی بهر هغه زړه کړو محروم پاتې دي ولی محروم پاتې دي زغور همدغه ولور له حمل دې ګرځیدس یو کاس یو ځوان زړه کړونی کې پونت دللار نسې خونځه ونل ولی مجبور مسافرې ته یا سعودي یا نور عربیه وادو کې اکثرا دوه دو عربی وادو ته د له یو هتا روپیه وادو تم ته خاص د لپاره چې هله مزوري وو کی کار وو کی او یو څه د خپل خسرخینو هغه حقوق سي البته نامشروع حقوق دي نه دا, دا اصلا شرعن هم کاملا حرام دا کاملا د اخترا فروخته میشود کاملا د شرعن حرام دا هغه په اسیټ بلور باندې خستل کیږي او بل اخره کچره د طرفین رضایت اوس یعنی د جنبان رضایت پر دې معنی چې هغه د زوم کورنې دته چمتو اوسې به مشکل نسته ولادات زوم د دې دې د پردخت یعنی د پیسو دی ورکړې ته نه لري مجبورې کیږي ل ژوند به برخې کیږي ل ژوند د خوندونو څخه همده چې حتی تاسو باور وکي بعضی از مکتسب دوستان یو مطلب کی وي خوندې په کور زړې شي مطلب هله ته په کور دوی پاتې کیږي یعنی ډیر شو څلوېخته 50 کل نه ترسیږي ځکه د دوی پلار د دوی اورور یا د دوی نور کور نه هغه ظالمان دي دوی هته خرسي دغه لاملونه دي نو بینان رغل دغه قانون ته دغه قانون کپریتون توګه په په کې ډایګر کې پلي شي دا ډېر خکان قانون دی ولې متأسفانه یو څه ته ز به همې شروکم افغانستان کې د قانونینو سیرته یا پړاو نه ته یعنی کوم متأسف یو رقم یو ځغلند پام ورو کړو نو قانونین په اکثر معنی باندې نه پلي کوي یعنی تنفيذ دي قوانين او پر هغه کچند د لک سومره دي قوانين کما قوانینو کوم مثلا صراحت دی موضوع راغلی متصپیږي لکه واستلاله و قانون دغه چاوانستان کما تیږي څو جوړ کړای دا نو قانون سي پر ډیره بریده تطبیق نيسي کغه مدني قانوني جزايي قانوني یا سیاسی و حقوقی به نظر شما عملی نمیشه این قانونی که به تصویب رسیده ار چقدر خوشبین هستیم به که واقعا عملی میشه و میتونه در بین مردم حتی به عنوان یک فرهنگ پذیرفته شود و سهم مردم چقدر میتونه خوب باشه در این راستا خوشبین خورت تر دیر بریده خوشحاله خوشحال یو ولې داسي پليکيږي نه پليکيږي د بهر خلکو ستونزه نه mm -hmm. ده د 1000 زره کېږي مقرره قوت او قضایي قوت یا اجراي قوت او تاسو وو ګورئ یانه دغه قانون مواد کې تاسو وو ګورئ په aksara مواد کې راغلي دي چې اضافه خرچي تجهیز اضافه والورخو ختن پکې ملغى شوي دي بنان داسې ملغى شوي دي بنان کې و کورنۍ په خپل ځم باندې لوړ والورګ دي کچیر ته هغه زوم دیوال دیوالور دی, دی, دی ورکړتونه لري ازوا کې نه لري کولی سی رسمان اړوند ادارې ته هغه د پولیسو استیشن یی پولیسو پولیس حوزه شکایت کی. <متصفح> خبر کی او د شکایت له عمله هغه کولی سی دوسرې د خبره پوغې دګر کې و سیړي او دته د کس د طرفین د تړ و سی چې د قانون لارخه د دیواد مرخصن پړي او <متصفح> ارزانه پړي را کم لګخته توګه ادا کړی ول متاسفانه دلته بیا وب لارخته متاسف متاسيفه ټولنه ډېر سنتي ټولنه ده یعنی ډېر رواج او دوت سی ګرزو دم را په پوهه ګرزو یعنی کتهس به ورو کی متاسف از متاسف ملتونه از متاسف اقوام از متاسف درانه هوادوال یعنی په اسلامي د اگر کی هم ډېر په تقلید او په رواج باندې ولاړ دي یعنی اسلامي مطلوبي تحقیقي اکیډمیک نه ده منل دي اسلام په پټ ډېر دسي احمد تذکریسی او اسلامي خلق عامیانه است لوی فلانه مسلمان حتی در اسلام این طوری که اینا مصرف میکنن در عروسی حتی گفته نشده حتی حرام دانسته مصرف گزاف عروسی را ولی مردم باز هم حمایت از این کارا میکنن و در رابطه با این قانون میشه که بیشتر صحبت کنه آقای زلاند حالا حکومت آمد این قانون را به تصویب رساند و همچنان به منافع مردم فکر کرد حالا خود مردم چقدر میتونن این ای ایره به عنوان فرهنگ در بین خودشان رواج بده و بتونن خوبتر به منافع خودشان فکر کنن و بتونن این قانون بهتر و خوبتر عملی بسازن در بین خودشان دیدق قوم دی پالیکول یا تنفیذ یو زوف نقطه دادته اوس مثلا یو چیرته دوه طرفین سره فاميلي اړتباټ جوړوي یعنی مطلب وادله لپاره دوه چمتو کیږي ک چیرته هغه باندې ډیر ولول واخلی او هغه شکایت کی محکمته د طبیعت په حساب دی قومي دوی یو دول شرمېږي یعنی دوی ارتیا نوينی س شکایت درج کی محکمته یذ زکه کدوې دا شکایت او بخي درج کی نو حلته دوی د دو وای دو ولا قوم دا دا سي مساله دا کله دا اول سوال دا خلک بهڅوي فلانها پیسې توان دي نه دلته اکثره په ډیر سیالي توګه یعنی سیالي کوي بل لوري سیاستو فلان اعتراضو دا سي واده وکړ زبایدغه سي وکم یاغه هوټل کې وکړ زبایداسي مطلب سیالي هم یو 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 خند ګرځیدای سي د دا یو صد د اورغلو حکومت ته حکومت باید پړې رمنصفانه وګه په هر ولایت کې په هر ولسوالۍ کې <applause> اغه عادل رعایت کړي یا یا خپلغه کوم حقوقي ولسوالۍ کې کوم حقوقي دفتر ده حل ته یو نمائنده وټاکی ترسو کلیپ کلی وګرځيږي کور <تصفي> په کور وګرځيږي خلک نو پوښتې چې دلته قانون څنګه ده دلته ولورځ وخصل دل کیږي تاسو وګوري بعضي ولسوالۍ کې خلکو خلکو ولس قومي ټلون کړه تړوند دې تړونو وګړایڅه مثلا اوس پکتیا کې زین و سلام علیکم الحمدلله او خوش کې نور ولایته کې قومي تړوند په دغه احساس سویدا کچیر ته احيان په خو مثلا یو سلامي کیمته دوستانو صراحت امر علیګل او قا... والوار و 1500 اوس والوار 300000 درې لک نه کچا لوړ والوار والوار واخیستل یعنی مطلب نور باندې ډېر پیسې واخیستل هله ته موله هغه چا چې نکاته لغم یو لګ جریمه ده ول سوال جریمه ده او هغه اه... دی زوم او د ناوې پلر هم جریمه ده دا وګری د قومي تړونده حکومت د دې لپاره چې قانون تنفيز کوي کولای شي یو نمائنده وټاکي هر ول سوالی کې هر کلی کې او هغه به پښتنه و کیږي سیډنه و کیږي صفلان نه ول سوالی کې مثلا ننګرهار شينور ول سوالی کې کم نرخ نه وایږه یپ د پکتیا په څمکانه ولسوال کې یا د پا خصوص په زازي میدان ولسوال کې یا نور ولایتو کې په دښخان، منتخار او پنشیر هلتهم یعنی د افغانستان په هر ګوټ کې د مشکل سره نو ازمالاندا دا یو منطقي او معقوله لار بله تشکر از حضور جناب خې ابو بکر زلان آگاہ امور اجتماعي از ان کې امروز به ما همراه بودین و دعوت ما را پذیرافتین و گفتنه خوبتان در رابطه به قانون برګذری مراسم عروسی همراه ما بیننده شریک ساختین وقت خوشبخت تشکر درم